السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دغه ویډیو کې به ستاسو د فیسبوک د نوي اپډیټ په باره کې معلومات درکړم. موږ سره په فیسبوک کې درې نوي ډېر خوندور اپډیټس راغلي دي. نو هغه کوم اپډیټس دي ویډیو تر اخره پورې وګورئ یا ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه هم له دې څخه خبر سي. نو نور وخت نه اخلم، زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستان دلته به تاسو ولر په خپل موبایل کې فیسبوک اپلیکیشن اپډیټ کړئ. کله چې تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک اپلیکیشن اپډیټ کړئ نو اوس راځو تاسو ته اول اپډیټ درښیم. اول اپډیټ دا ده چې اوس تاسو په فیسبوک کې د خپلو پوسټو د خپلو عکسو لایکونه پټولی سئ. یعنې کله چې تاسو فیسبوک ته خپل تصویر ورکړئ، ویډیو ورکړئ یا خپل یو پوسټ وکړئ نو اوس تاسې د هغه پوسټو لایکونه پټولی سئ. بیا به هیڅ چاته هم نور معلومیږي چې ستاسو په تصویر باندې څو لایکونه دي، ستاسو په پوسټ باندې څو لایکونه دي. ګوره اوس ما د بل چا په پوسټو باندې هم هغه اپشن لګولی ده. زه لاندې رالمه، ګوره تاسو کتلی سئ اوس ماته د دغه پوسټ لایکونه نه راښکاره کوي چې څو لایکونه دي، دا ما پټ کړي دي. دا بل پوسټ لایکونه هم نه راښکاره کوي. ګوره د دغه پوسټ لایکونه هم نه راښکاره کوي، د یو پوسټ لایکونه هم ماته نه راښکاره کوي. ګوره تاسې کتلی سئ. نو دې لپاره به سمپله تاسې په دغه درې ډاټه باندې کلیک وکړئ. د خپل فیسبوک اکاونټ سیټینګ ته به ولاړ سئ. کله چې تاسو د خپل فیسبوک اکاونټ سیټینګ خلاص کړئ لاندې به یو اپشن اضافه سوی وي. کله چې تاسو لاندې راسئ ګوره په دې کې یو اپشن دی د ریاکشن پریفرنسز په نامه باندې. په دغه ریاکشن پریفرنسز باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګوره په دې کې موږ سره دوه اپشنان دي. ګوره یو اپشن دی اون پوسټ فرام ادرز. دلته تاسو د بل چا د پوسټو لایکونه پټولی سئ. که چیرې تاسو دغه اپشن اون کړئ نو بیا به تاسو ته د بل چا د پوسټو لایکونه نه درښکاره کوي. یعنې که چیرې ستاسو ملګری یو تصویر ورکړی وي نو د هغه لایکونه به تاسو ته نه درښکاره کوي چې د هغه په پوسټ باندې د هغه په تصویر باندې څو لایکونه دي. که چیرې تاسو دغه بند کړئ بیا به د هغه لایکونه درښکاره کوي. او په دې کې ګوره دویم اپشن د اون یور پوسټ. دغه بیا ستا په تصویر باندې ستا په پوسټو باندې که چیرې تاسو دغه اون کړئ نو بیا به بل چاته ستاسو ملګرو ته به ستاسو د تصویر لایکونه نور ښکار کوي چې ستاسو په پوسټ باندې ستاسو په تصویرانو باندې څو دانې لایکونه دي. نو راځو دا له موږ سره اول اپډیټ. اوس راځو زه تاسو ته دویم اپډیټ درښیم. نو دویم اپډیټ له موږ سره دغه نوټیفیکیشن آیکنز دي یا شارټکټ آیکنز دي یا شارټکټ بار ده. ګوره په دې کې موږ سره دلته بیخي ډېر اپشنان راغلي دي. کله چې تاسې خپل فیسبوک اپلیکیشن اپډیټ کړئ نو دغه ټول اپشنان به دلته راځي. ګوره تاسې کتلی سئ. نو دغه رقم ګوره په دې کې موږ سره بیخي ډېر اپشنان دي. دا له موږ سره دویم اپشن د ویډیو ده، بیا د خپل اکاونټ ده، د پیجز اپشن ده، د نوټیفیکیشن اپشن ده، د اکاونټ سیټینګ اپشن ده، د فرینډز اپشن ده، د ګروپ اپشن ده، د گیمز اپشن ده او دغه رقم دلته بیا د مارکیټ اپشن ده. نو دغه رقم دغه اپشنان له موږ سره ګوره په نیو اپډیټ کې راغلي دي. که چیرې تاسو دغه اپشنان کموئ یا اضافه کوئ دغه هم تاسو کولی سئ. سمپل به تاسې د خپل اکاونټ سیټینګ ته ولاړ سئ. کله چې تاسې خپل اکاونټ سیټینګ ته ولاړ سئ دلته به تاسې یو اپشن پیدا کړئ د شارټکټ بار په نامه باندې. په دغه شارټکټ بار باندې به تاسو کلیک وکړئ. ګوره دغه اپشنان تاسو دلته کې بندولی هم سئ. کله چې تاسو دغه آف کړئ نو دغه اپشنان به بیا هلته تاسو ته نه راړوي. نو دا له موږ سره دویم اپډیټ. اوس راځو تاسو ته دریم اپډیټ درښیم. دریم اپډیټ دا د ګوره دوستانو کله چې تاسې لاندې راځئ دلته یو اپشن تاسو ته درکوي د پلس په نامه. په دغه پلس کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو ګوره په دې کریټ پوسټ کلیک وکړئ. دلته تاسو نوی پوسټ کولی سئ، ویډیو ورکولی سئ، تصویر ورکولی سئ او دغه رقم په دغه کریټ سټوریز کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسې نوې سټوري په خپل اکاونټ کې ورکولی سئ. نو دغه رقم دغه اپشنان تاسو دلته هم کولی سئ. په دې ورډس آن یور مایندز کلیک وکړئ دلته هم تاسو نوی پوسټ کولی سئ، تصویر ویډیو لایو ویډیو ورکولی سئ او په کریټ سټوري کې هم تاسو نوې سټوري لګولی سئ. خو دغه د پلس اپشن په دغه نیو اپډیټ کې راغلی دی. د دې اپشن په ذریعه سره هم تاسې کولی سئ. نو دوستانو دغه درې نوي اپډیټس په فیسبوک کې. نو کله چې تاسې خپل فیسبوک اپلیکیشن اپډیټ کړئ نو دغه درې سره اپشنان به ستاسو په فیسبوک اپلیکیشن کې اډ سي. نو دوستانو کوم چې ویډیو خوښ سي ویډیو در سره لایک کړئ، له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.